Welcome to Technical Pashto courses. په نننۍ ویډیو کې به موږ زده کوو په InShot کې داسې لکه دا چې ما سټیټس جوړ کړی داسې سټیټس څنګه جوړیږي. पहिला یو پکچر اخلو، زه یو پکچر اخلم، ویډیو ما کلیک کړه او دلته دا پکچر ما ډرا کړو. دلته چې کوم سټیټس سایز دی ما دا سلیکټ کړو. دا سلیکټ کولو نه بعد دلته راځئ لږ کې دا سایز چې کوم دی دا لویوم. ما سایز لوی کړو. اوس دلته زه راخلم او میوزیک یو میوزیک د ویډیو نه دا ویډیو زه کلیک کوم او په دا باندې کلیک کولو نه بعد دا ایکسپریس شو آډیو سیټینګ چې کوم دی زبردست سیټ دی ورسره. اوس زه ګورم چې لږ سایز یې لوی دی تصویر زه سایز وړوم نو ما تصویر سایز چې کوم دی دا وړ کړو. دې نه بعد زه اوس راځم ټکسټ ته. ټکسټ کې دا چې کومه ګانه زه دا لیکم دا سټیټس والی یا شعر دی دا زه پوره لیکم لکه دې لا دینا بلا دواسی څنګه وي. نو دا ما ولیکله اوس بله بلاسي څنګه وي. نو دا زه لاندې داسې ته راوړم دی چې فونټ سایز دی کوم دا چینج کوم. دا فونټ سایز چینج کېږي. دلته ما سره الریډي ټمپلیټ فونټ ډاونلوډ دي نو تاسو نور فونټ په دې کې اډ کولی شئ. ما اردو فونټ یا پښتو فونټ اډ کړي دي نو دلته زه راځم دې باندې لږ دې سایز چې کوم دی ایډجسټ کوم سپیسینګ وغیره پکې ورکوم. نو ما دا سپیسینګ ورکړم که اوس یې ګورم زه دا صحیح شو. اوس راځو ټرانزیکشن ته دې باندې افیکټ لګاوه انیمیشن لګاوم په ټکسټ باندې سټارټ انیمیشن چې کوم دی اینول اما دا ولګولو او دې سیډ وال نو آوټ انیمیشن دی چې دې سیډ ولګاوم زه. دا ما ولګولو اوس ما دا ټیک کړو. اوس چې کومه دی دا ټکسټ چې کوم دی زبردست شو. دا زه ټکسټ دا ډپلیکیټ کوم نو دا شعر دوه وارې دی نو دا ډپلیکیټ شو. اوس لږ کې سپیسینګ ورکوم دی کې دې ګورئ د ایډجسټمنټ دلته دا ختم شو. اوس دا لږ داسې کوم. دا ایډجسټمنټ کوم زه ایډجسټ شوله. اوس راځو د ټکسټ پهله دا ټکسټ لاندې سیټ ته راولو په دا بل ټکسټ چې کوم دی دا هم لاندې سیټ ته راولو. ما دواړه ټکسټ لاندې راوستل. اوس زه ګورئ دا چې کوم پویټري ده ورسره میچ شوه لږ دغه لوی دی نو دا ما کم کړو. اوس راځو دې ته او دې کې ډپلیکیټ کوو او دا ټکسټ چې کوم دی دې ته ټکسټ ور چینج کوو. صرف ټکسټ الریډي انیمیشن پې لګېدلی افیکټ چې شی پې لګېدلي. اوس نور چې صرف زه دا کوم بل پویټري ده نو دا لیکم ورسره چې یار دی دا ما ولیکله. اوس نه لږ لوی ده او زه ورسره چې کوم نو دې ځای نه سټارټ شوې ده نو دا زه لږ وړوم داسې نو صحیح شو. ایډجسټمنټ یې کوم او دا ټکسټ چې کوم دی دا زه کټ کوم دې ځای نه. دا ټکسټ چې دوه لاین کې راشي نو دا زه دلته کټ کوم. دا کټ شو. اوس دا ټکسټ چې کوم دی لوی شو دا لوی کوم. نو لوی کولو نه بعد اوس یې ګورم. اوس دې نه زه ډپلیکیټ کوم یا سپلیټ کوم یې ما سپلیټ کړو. اوس دا بل چې دا کوم ټکسټ دی دا زه کټ کوم نو دا بل پیسټ کوم پکې دا ما پیسټ کړو. اوس دا باندې ټیک ما دا لاس ته رسوم. لاس ته رسولو نه بعد دا ګورم چې ایډجسټ دی او که نه دا ایډجسټینګ کوم لږ
دا زه لاسته رسوم. نو ما اند کړلو. اوس ګورو زه چې سټیټس څنګه دی. سټیټس بالکل زبردست شو. اوس په دې باندې افیکټ لګوم. افیکټ لګولو ته افیکټ ته لاړ شي. افیکټ دا افیکټ زه پرې لګوم. نو ما دا افیکټ پرې ولګولو. زه دا لاسته رسوم. ویډیو ټو اینډ نو سلیکټ کړئ. نو بالکل دا ویډیو سره به ایډجسټ شي. دا ویډیو سره ایډجسټ شو. اوس زه چیک کوم دا ویډیو. یو لوګو راخلم د خپل پیج ولا. دا پیج لوګو دلته زه سیټ کوم. دا سیټ شو. نو اوس دا ویډیو ټو اینډ دا ویډیو ټو اینډ شو. اوس راځه د انیمیشن ته لګوم. دا انیمیشن په ولګولو ما دا سپیډ تیز دی. نو دا سپیډ زه کموم. والوم بټن باندې د سپیډ کم شي. اوس د سپیډ کم شو. دا نه بعد زه یو بل سټیکر اخلم د فیسبوک ول. دا فیسبوک پیج دی مینټل. نو دا هم لایک کړئ. اوس راځه د لایک بټن چې کومه ده دا زه پرې لګوم. دا ما ولګوله. اوس ایډجسټینګ کوم. دا ورسره ایډجسټ کوم د لوګو سره. لوګو سره ایډجسټ شو. اوس د سپیډ کموم. نو دلته چې ټرانزیکشن کوم د انیمیشن دا ور چینج کوم. ما دا انیمیشن په ولګولو. دا زه اوس ورسره ایډجسټ کوم. بالکل دا ایډجسټ شي. نو زه ګورم چې دا ویډیو څنګه جوړه. دا ویډیو داسې جوړه. دا مینټل پیج چې کوم ایډجسټینګ دی دا نور هم زه کوم دې سره. نو دا تاسو دې کې څه کوئ هم شئ. دا سایز کسټم کوئ هم شئ. نو تاسو دا ویډیو خوښه شوي ډېره مننه کوم د ویډیو د کتلو.